رسول الله صلى الله عليه وسلم د ایمان چې هغه یو قیمتي تحفه ده چې خدای موږ له راکړې ده د هغې ایمان یو څو شعبې ذکر کړې دي او په هغې شعبو کې غټه شعبه حیا ده پښتو کې هم ورته حیا وایي اردو کې هم حیا وایي عربۍ کې هم حیا وایي فارسی کې هم حیا وایي پنجابۍ کې هم حیا وایي ټولو ژبو کې ورته حیا وایي حیا څه شی دی حیا دې ته وایي چې یو انسان یو غیر مناسب شی یو قبیحه شی شریعت ورته قبیحه وایي یا عرف ورته قبیحه وایي عقل سلیمه او دې د هغه نه په دې زړه کې نفرت محسوسوي دا زړه راغوم شي انقباض النفس دا زړه نفرت کوي د هغې نه هغې ته حیا لکه یو سړی په لاره پردو ښځو ته په بد نظر کتل اوس دا قبیحي حشی دی په شریعت کې هم او په عرف کې هم که داسې دې الک ته څوک وګوري نو دې زر دا مخ بل طرف ته واړئ او دا تندې را تري وکړي چې دا کار ما خو دې ښځې ته نه دي کتلې بل خوا مې کتل دې ته حیا وایي یا یو سړی دی هغه سګرټ څکي او دې کې په استاد راغی یا پلار پې راغی او دې زر هغه سګرټ په ځمکه وغورځي او خپه پې راکاږي چې دا استاد او پلار په ما پوه نه شي چې ما دا سګرټ څکو د ده په زړه کې حیا راغله حیا څه نفرت راغی دې زړه کې کچ کچاهټ راغی نفرت راغی د دې نه چې یاره دا پلار او د استاد بوجو هو ګوره دې سګرټ څکي دا خو قبیحه شی دی ښه شی نه دی په عرف کې هم ښه شی نه دی او په شریعت کې هم ښه شی نه دی نو دې چې دا نفرت دې کوي چې دا استاد به راته وایي چې دا څه کوي پلار به وایي دا څه کوي دې ته حیا نو حیا د ایمان لویه شعبه ده او لیکي علما اذا فاتتك الحیاء فاصدع ما شئت چې حیا د کینی بیا چې زخوا خی کوا نو د مسلمان د پاره او د ایمان د پاره لوی سیز حیا ده چې مسلمان کې حیا وی نو د دنه به الله حیا کوي د الله حیا څه ته وایي د الله حیا دې ته وایي چې الله بدل عذاب نه ورکوي د الله حیا عذاب نه ورکول دي د الله حیا داره چې دی به ملامت کوي نه د الله حیا داره چې دله به تکلیف نه ورکوي نو حیا ډیر زیات قیمتي څه دې